مونږ د دې د نن رالو جی ستاسو دا ریسټ هاوس مونږ پوری ولی د دې دا بلډینګ چې دی دا ډیر زیات خراب دی لگا د وورې د وجې سره په دې باندې مسلسل دا وورې کی او د قومي خزانه د غټ نقصان دی دینه نو دې باره کې تاسو سو وایي جی نو مونږ خو به دا وویو جی تاسو ته چې مخکې یو ځل د دې سر وشي ومو کنه او کسان راغلي وو د دې سي ان ډبلیو والا ومو د رولونو والا دا ومو هغوی د دې رول لږه مسله ومو او بیا د ریسټ هاوس لیده کاته یې کړي وو کنه نو ډیفو صاحب هم ویل وو چې یاره زه دې باندې اکشن اخلم کنه چې دا تر اوسه پورې دا کار ولې پینډینګ دی نو بیا د دې نقشه لږه خطا شوه مخکې یو ډیفو نه او بیا بل ډیفو صاحب چې راغی نو هغه دا وی چې دا د دې دا نقشه چې کومه زړه طریقه نه وي نو هغه دي وروسته بیا هغه هغوی یو بل کې څه مخالف وو که څه وجه وه کنه په هغې وجې مې تر اوسه پورې دې کې څه کاروي ونه شوله وزیر صاحب اعلی حکامو نو تاسو څه درخواست کوئ نو مونږ خو دا وی چې د دې چې خپل کوم شته کار شوی چې کوم نو هغه هم خراب شو او دې باندې کار شروع شو دا تقریبا لکه د کروڑو روپو نقصان دی کنه کروڑو اربونو روپو نقصان د دې وشو دي کوم دیوالونه پلیستر هغه مکمل کار چې کوم شو بل دي کې مین فائدہ دي کدا د گورنمنت ته بدینه شی ملاوی کوم لکه د وخت سیلانیان راځي او غوډه پر دا کولو کی دې باندې چت متو کی او د دې کار مکمل کی نو چې سیلانیان لکوړو کو نو گورنمنت بدی باندې پیسې هم غټي دا خبره به کوم ډیر پیسې ډیر مهرباني جی شکریہ جی تاسو مونږ لټیم راکو یو ځل بیا مونږ تاسو شکریہ دا کو ډیر مهرباني